زمونږ د نظام د دې راتلل، د نظام قرباني، د وزارتونو جوړېدل، د علماو حیثیت پیدا کېدل، مو تا ته د عزت په نظر کتل، مو تا ته د قدر په نظر باندې کتل، زمو ستا مراعات، زمو ته امتیازات، دا ټول د مجاهد د قرباني برکت دی چې هغې قرباني ورکړې ده. د هغې قرباني د وجې نه دا ټول اسباب موږ ته برابر شوي، خو هغې خو خپل کار وکړه. خو ساتنه اوس هغه بیا هم تقاضا نه کوي موتان، هغه بیا هم چوکیدار پیردار دی، خو ساتنه زما ستا ذمهواري ده، دا د علماو ذمهواري ده. بیا په علماو کې هغه خلکو ذمهواري ده چې د امارت اسلامي له طرف نه د هغې انتخاب شوی دی، د هغې ته مسؤلیت حواله شوی دی. باید دا دی موږ او تاسو د مسؤلیت ښه احساس وکړو او په ښه طریقې باندې سرته ورسو. تاسې وګورئ عمر ابن عبدالعزیز رحمه الله هغې متعلق راځي د عمر ابن عبدالعزیز د هغې ښځه و فاطمه نومېدله، او مورخین لیکي چې دا ډیره دینداره صالحه نیکه او ډیره ښایسته ښځه وه چې کله دې ته دا مسؤلیت وسپارلی شو، نو عمر ابن عبدالعزیز د خپل ښځې ته ویله چې ښځې ډیره مې خوښه یې، زما او ستا وخت تېرېدله، خو اوس ما ته مسؤلیت وسپارلی شو، او مسؤلیت دا دی چې د ټولو خلکو واک او اختیار ما ته وسپارلی شو، د ټول نظام اختیار ما ته وسپارلی شو. و زه به په داسې مصروف یم چې زه بیخي دې ته وزګارېږم نه چې کوم طریقې باندې زما او ستا واده شوی چې د هغه انساني تقاضا زه پوره کړم، ستا حاجت پوره کړم، لهذا دا اوس نشم کولی، ځکه دې ته وخت نه لرم، چې وخت نه لرم لهذا خوښه مې دا ده چې زه تا ځان نه جدا کړم، ته زما نه لاړه شي او زه تا ته طلاق درکړم چې زه د دې خلکو د دې امت مسلمه د هغې کارونه وکړم، دا زما باندې ډېر دي. نو ښځه خو نیکه ښځه وه، هغې ورته ویلې چې ښځه د کم خاوند نه کم تقاضا لري هغه تقاضا تا نه نه غواړم، هغه شیان تا نه غواړم نه، خو دومره ده چې زه تا سره وخت تېروم، همداسې در سره وخت تېروم، بس تا سره به اوسېږم، زه هغه تقاضا له تا نه نه کوم. بیا دا ښځې وایي وی دې کې څه 2.5 کاله شاوخوا تېر شو، وی د دې کوټه جدا وه، زما جدا وه، کله کله د ضرورت او د مشکل په اساس باندې څه خبره پیدا شو، وی زه به ورغلم، چې ورغلم نو دا به هر وخت چې زه ورغلی یم، وی ما په خوب نه دی لیدلی، ما په بل کار لیدلی نه دی، زه به چې ورغلم دا به په سجده باندې پروت او سجده باندې پروت وي جړلی به چې الله تبارک وتعالی د دې ټول امت مسؤلیت مسلمه مسؤلیت دې ما ته سپارلی دی، او زه د هغې دپاره مقرر کړی مې یا الله تا ته جاړم چې زه به دا مسؤلیت صحیح طریقې باندې سر ته ورسوم که ونه رسوم، دا مسؤلیت به ادا کم که نه کم، آیا د دې مسؤلیت به ما ته ثواب رسیږي او کم خدای نه کرده ما ته عذاب ونه رسیږي، وی همیشه دپاره به دا په سجده باندې او په جاړه باندې پروت. نو ګوره زمونږ ستاسو مشرانو، زمونږ ستاسو شیوخو د هغه پیغمبر علیه السلام مبارک د دور نه راواخله تر دې وخته پورې دی د دې وخت او د دې مسؤلیت ته څومره متوجي، څومره توجه یې کړې ده، دا وخت اهمیت څومره د دې په نظر او په ذهن کې و. فرمان الهی دا یم د پیغمبر، امر بالمعروف نهی